swadnews.com مینوال سمیع الله نادر خیل یما سرنګ چې تاسو ته پته راچی تیر یو سورځ مخ کې هغه انټرویو مون کړی و چې طلبه چې دې هغه احتجاج کړو چې بورډ شي کوم سالانه نتایج پیش کړو داغه په لړ کې هغه احتجاج کړو خپل نمبر مظاهره کوله نو نن هغه طلبه چې دې بیا راغلي دي چې د ایسپ صدر چې کوم دی چیرمن او دغه ځانځ په لړ ایسپ صدر هغه سره دوی راغوختي زو او دغه پیپر چې کو کم کسان چې اے سی ویلو او کنټرولر ویلو چې کسان متا سمګل راولي دا غو پیپر به چکو دلته را سره ولړ دي د ایسپ صدران او چیرمن چې د دونه متا پوسنه کو چې 200 سل راغلی او څنګه د فارمولا به څنګه استعمالي ګوس جی زمانو امیر دی او ځانځي پالت صدر یم ډیر مننه او چې تاسو خبرو مقر اکلا مونږ چې کم مابل اورز کم سترایک شو بیا چې ایس مونږ ته کم د کم دغه کې خو شرطونه نو هغه مونږ نن پرو کړو زمونږ سره کم ماشومان او دا غو کم فیرنس نو هغه زمونږ سره دی رالو او اوس په مونږ د نزو چې د بوډ والا زمونږ او د بوډ وال سره خپل څنګه تاسو ته پته دی 4-5 دن پهلی سونټام سترایک کړو چې د بوډ کم نتایج دی په دې باندې دا غوي سره اعتراضات نو بیا د ایسی سیب سره ممکن است تو ایسی سیب کنټرولر سیب راو غوښتو د بورډ چې یاره د سټوډنټانو دا خبره واورید شي نو هغه مونږ بیا دا فیصله وکړه چې یاره ټول سټوډنټان نه کیږي خو 15-20 سټوډنټان به داسې مونږ د ټیسټ کیس لپاره راوغړو دا غوی پیپرې به چیک کو دلته کړه غوی پیپرې چیکینګ صحیح شو او دو کنوینس شو خو ټیک تاکه کنوینس نه شو نو بیا به مونږ خپل طریقه کار کوو خپل مشران په مشوره بیا راوځو ځکه چې د دې سټوډنټانو د مستقبل مسله ده او ان شاء الله تعالی د دې سټوډنټانو سره مونږ په هر پلیټ فارم باندې ولاړ یو چې چنجب کالج والا تقریبا سټرایک کړو پورا انسټیټیوشن سره راوځو نو پاره کې مونږ د دې سره ملاقات وکړو میټینګ یو سره وشو نو ایسی بوټ ته دغه کړه لیټر کړه ده نو اوس مونږ راغلی یو بوټ ته زموږ سره د سټوډنټانو راغلی په ټرای کیس باندې 15-20 کسانو نمبر یې چکو ګورو چې نمبر یې آیا په فارموله صحیح دی او کنه دی دا غینه ورسته بیا چې صحیح لا عمل بیا تاسو وایو